دی ویډیو کې به تاسو یو داسې ټاپک کلیر شي چې کوم کې اکثر سټوډنټ په ایگزام کې غلطۍ کوي، نه صرف سکول او کالج لیول باندې بلکې ایټا، NTS او پبلک سرویس کمیشن کې هم دینه یو څو سوالونه خامخا راځي. که چیرې تاسو دا ویډیو اخره پورې پول توجه سره وکسئ نو تاسو ته به آرټیکل دی په متعلق د بلې ویډیو یا د کتاب پړاوالي ضرورت پاتې نشي. خو ټولو نه مخکې مو دی باندې ځان پیوو چې کوم وخت کې مو دی تلفظ کوو او کوم وخت کې مو دا تلفظ کوو. کله چې دی نه وروسته یو داسې ورډ راشي چې هغه واول نه سټارټ شوی وي نو مو بیا دی تلفظ کوو، لکه دی ایلیفنټ، دی انټ، دی امبریلا. خو کله چې دی نه وروسته یو داسې ورډ راشي چې هغه کانسوننټ نه سټارټ وي نو مو بیا دا تلفظ کوو، لکه د ټیبل، د ګرل، د بنانا. اوس هرڅو دی باندې ځان پیوو چې کوم وخت کې مو آرټیکل دی استعمال نشو کوای. نمبر 1، د روټۍ وخت سره مو دی نشو استعمالوای، لکه بریکفاست، لنچ او ډینر. فار ایگزامپل have you taken lunch؟ اوس دا جمله ته داسې نشي ویلی څه have you taken the lunch. که چیرې ته وایې څه دا لنچ نو دا جمله غلطه ده. I have breakfast at 8 o'clock. اوس دا جمله ته داسې نشي ویلی څه I have the breakfast at 8 o'clock. دا جمله غلطه شوه. نمبر 2، پراپر نون نه وړاندې ته دا نشي استعمالوای. که چیرې پراپر نون تاسو نه پیږئ نو زه تاسو ته یو ټیپ درکوم. کوم یو لفظ چې رول په مطابق کیپیټل لیکای شي هغه سره ته دا استعمال نشي کوای، لکه احمد، کمال، سلیم. اوس ته داسې نشي ویلی څه دی احمد، دا کمال، دا سلیم ایټسیټرا. لکه زما انګلیش استاد عاصم دی، My English teacher is Asim. اوس دا جمله ته داسې نشي ویلی څه My English teacher is the Asim. دغه غلطه شوله. اوس به تاسې ذهن کې دا سوال پیدا کیږي چې قید اعظم سره ویلی مو دا استعمال کوو. ویډیو اخیره پورې وکسئ د دې سوال جواب او لور ډیر کنفیوژن چې تاسو ذهن کې دی په متعلق وي انشاءالله هغه به ټول کلیر شي. خو زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې دا ویډیو لایک کوئ او چینل هم د سره سبسکرایب کوئ. هرڅو ټاپک طرف ته اندی شان سره میاشتو نومونو سره او د وریځو نومونو سره ته دا استعمال نشي کوای، لکه جنوري، فبروري، مارچ، سنډي، منډي، ټیوزډي ایټسیټرا. دوی نه وړاندې ته دا استعمال نشي کوای، لکه I will go on Sunday. اوس دا جمله ته داسې نشي ویلی څه I will go on the Sunday. دغه جمله غلطه شوله. ته بیا یې څه I will go on Sunday. دې نه علاوه ته د یوه شهر یعنی سیټي نوم سره دا استعمال نشي کوای، لکه کراچي، لاهور، فیصل آباد ایټسیټرا. I am going to Karachi. اوس دا جمله ته داسې نشي ویلی څه I am going to the Karachi. دغه غلطه شوله. نمبر 3، languages یعنی زبانو سره ته دا استعمال نشي کوای، لکه اردو، پښتو، انګلیش ایټسیټرا. فار ایگزامپل can you speak English؟ اوس دا جمله ته داسې نشي ویلی څه can you speak the English. نمبر 4، common words یعنی داسې الفاظونه چې هغه عام طور باندې استعمالیږي هغوی سره ته دا استعمال نشي کوای، لکه home، bed، work. For example I go to work at 8 o'clock. I get home at 4 o'clock. I go to bed at 9 o'clock. اوس دغه جملو کې ته داسې نشي ویلی څه I go to the work یا I get the home یا I go to the bed. دغه جملې چې شوي غلطې شولې، یعنی ته home، bed، work سره ته دا استعمال نشي کوای. get معنا ده حاصل کول، خو get مختلفو ځایو کې مختلفو معنو دپاره استعمالیږي، لکه دغه جملې کې د get معنا ده رسیدل، لکه I get home at 4 o'clock
یعنی زه 4 بجې کور ته رسیږم. get څومره معنی لري دی باندې به زه تاسو ته انشاءالله ځان ته ویډیو جوړوم. هغې کې به تاسو مکمل د get څومره معنی وي هغه به تاسو ته کلیر شي چې کوم ځای کې موږ get استعمال کولی شو او څه معنی لري. نمبر 5 دا استعمال ته ادارو یعنی انسټیټیوشن سره نشي کوی لکه هاسپیټل، پریزن یعنی جیل، ایجوکیشنل انسټیټیوشن لکه سکولز، کالجز، یونیورسټیز، اندیشن سره چرچ، ماسکس یعنی مسجد سره ته دا استعمال نشي کوی. For example, he is in prison for 2 years. I left school at 15. He is going to university in September. I go to mosque. He is in hospital. دی پاڼې کچېرې تاسې ځان پوی نه کړو نو تاسې ته به دا استعمال کې همیشه دپاره کنفیوژن وي. دا تاسې ته پاتې دی چې هره یوه اداره یوه خاص مقصد دپاره جوړیږي لکه جیل جوړیږي قیدیانو دپاره، هسپتال جوړیږي بیمارانو دپاره، مسجد جوړیږي عبادت دپاره او ایجوکیشنل انسټیټیوټ جوړیږي تعلیم دپاره. اوس کچېرې کوم مقصد دپاره کومه یوه اداره جوړه شوې وي هغه مقصد دپاره ته ورڅې نو بیا دا استعمال نه کیږي. لکه هغه هسپتال کې دی یعنی مریض دی نو ته بیا یې څه he is in hospital. خو کچېرې هغه مریض نه وي بل کار دپاره لوړ وي نو ته بیا یې څه he is in the hospital. اوس کیدای شي دا کس د یوه مریض تپوس دپاره لوړ وي یا کیدای شي دا کس په هسپتال کې کار کوي نو دې کنډیشن کې بیا ته هاسپیټل نه وړاندې دا استعمال کوي. که چیرې ته بیا مریض وي دې دپاره چې ته هلته علاج وکړې یا ته هلته اډمیټ شوی وي نو بیا به سمپل یایې څه he is in hospital بیا به دا استعمال نه کوي. یعنی جملې کې دا لګولې سره د جملې مکمل مقصد بدلیږي. زه تاسې ته یو بل مثال در کوم. he is in prison یعنی هغه جیل کې قیدي دی. اوس که زه وایم څه he is in the prison دی مقصد دا شو چې دا کس قیدي نه دی بلکې جیل ته یو بل مقصد دپاره لوړ دی. کیدای شي دا کس یو قیدي سره ملاقات کولو دپاره لوړ وي یا کیدای شي دا کس جیل کې کار کوي. اندیشن سره که چیرې ته وایې څه he goes to school دی جملې مقصد دا شو چې دا کس یا دا هلک په سکول کې سټوډنټ دی یعنی سبق یایي. خو که چیرې ته دغې جملې کې سکول نه وړاندې دا استعمال کې لکه he goes to the school دی مقصد دا شو چې هغه سټوډنټ نه دی بلکې څه کار دپاره سکول ته روان دی. نمبر 6 پرسنټیج سره هم ته دا استعمال نشي کوی لکه 50% of students یا 20% of people. ته داسې نشي ویلی څه د 50% of student یا د 20% of people دغه جمله چې شوه غلطه شوله. اوس هر څو دې باندې ځان پیو چې کوم ځای کې به مو دا استعمال کوو. نمبر 1 سوپرلیټیو ډیګري سره به مو دا استعمال کوو لکه the biggest. اوس biggest د big superlative degree دی. big مو سره چه دی positive degree دی. اندیشن سره bigger مو سره comparative degree دی او biggest مو سره superlative degree دی. اوس superlative degree نه به وړاندې ته دا استعمال کوي لکه the cheapest, the largest, the latest, the biggest etc. نمبر 2 ordinal نمبر سره به هم مو دا استعمال کوو لکه the first, the second, the third, the fourth, the fifth, the sixth etc. اندیشن سره ocean یعنی سمندر، rivers او forest. اندیشن سره mountain ranges یعنی د غرو کومې سلسلې دي د غرو نامې نه بلکې د غرو سلسلې دوی سره هم مو دا استعمال کوو. for example the ravi, the chinov etc. نمبر 4 داسې شیان چې هغه په دنیا کې یونیک وي یعنی یوازې وي هغه سره به هم ته دا استعمال کوي لکه the moon, the sun, the internet, the قائد اعظم, the queen of England etc. نمبر 5
اندې شان سره کمونو، کتابونو، رسالو او اخبارو نومونو سره به هم ته دا استعمال کوي، لکه د قرآن، د جنگ نیوز پیپر، د پښتون، د مغل اټسټرا. داسې درې څه هغه سرویسز ورکوي، هغوی سره هم مو دا استعمال کوو، لکه د پولیس، د انټرنیټ، د رادیو، د فایر بریګیډ. امید کوم چې دا ویډیو به تاسو خوښه شي وي. که چیرې دا ویډیو تاسو خوښه شي وي نو زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې دا ویډیو لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ملیږو نیکسټ ویډیو کې. الله حافظ.